أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم. سورة الانفطار مكية وهي 19 آية. سورة الانفطار مكي سورة نورلس آياتنا دي دا قیامت حال پکے بیانی گی. اذا السماء انفطرت پکم وقت چی اسمان بسیری شی واذا الكواكب انتثرت او پکم وقت کی چستوری بتار پتار کریشی نظم پیو تار کے دانے پیلل مرغلرے پیلل نا نظم دے او چی دغا تار اشلی کی نو دا دانے خورے وریش نو دیتا نصر وی نظم او نثر نو نظم پیلل شوے او نثر خوری وری نو دا ستوری سپومین ور دا اللہ دا قدرت دا نظام پا مزی کے پیللی دی نو دا قیامت پر از دا مزی با اوش لیگی او دا ستوری با خوارا وارا تار پتار شی انتثرت خوارا وارا بشی تار پتار بشی. اذا السماء انفطرت پکم وقت چه اسمان بسیری شی ٹوٹے ٹوٹے بشی و اذا الكواكب انتثرت او پکم وقت چه ستوری بخوار وارشی تار پتار بشی و اذا البحار فجرت او پکم وقت چه سمندرنا فجرت لمبا بکلیشی دا دنیا ٹول سمندرونا دا با یو بل سرا یو زیشی
فجرت یو بل سره به ګډ وډ کړی شي. که خواږه دریابونه دي او که تراخه دي نو دا به یو بل سره ورګډ کړی شي. موجوده وخت کې د الله د قدرت یوه پرده د دوی تر منځه ده، ګډیږي نه، خو دغه پرده به ترې د منځه لرې کړی شي. وَإِذَا الْبِحَارُ او پا کم وقت که چه در یابون فجرت یو بل سر گڑ بکلی شی، نو دا طول در یابون چه یو بل سر گڑ شی نو پا دی بانده با اورو لگی، او بس وزیگی، لمبا بکلی شی. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ پا کم وقت که چه ده قبرونو نه ده مړی برا بهر کړی شي، بعثرت راپورته بکړی شي. و اذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت و اخرت، خبردار بشی هر یو نفس ما پا اغسو قدمت چلوان دیلی گلی دی و اخرت او سیر رست پریخی دی. تا دیر طولو نبهر یا نفس خبرشی، اسمان بسیرشی، ستوری با یو بل سر خواره وارشی، دریابون با یوزیشی، دا قبرون نبه ملی را پورتشی. نا داغ وقت که هر انسان پوی بشی چه سی لگلی دی لوان دی، سی پریخی دی رستو. لوان دی لگل نمراد سری اغا نیک عملونه چه دکلی دی، او رست پری خدا پری خودل نمراد داره چه دا عمل نده کلی، ترک عمل. نو دا قیامت پر از بانده هر بنده با پویشی چه نیک او بده سس کلی دی او نیکی یا بدی سس پریخی دی. ما قدمت سی کلی دی، نیک دی او که بدی سی کلی دی، او آخرت او کم کمی پریخی دی، نیک دی یا که بد دی، غیر پریخی دی. او دا معنم کی دی شی جلوان دی لیگلی دی دا دینا مراد اعمال لی چه پخپل اکڑی دی، کم اعمال پخپل اکڑی دی نو دا قدمت لوان دی لیگلی دی، که نیک دی او که بد دی. اخرت پریخی دی دا دینا مراد داده چه پخپل خوی ندی کرده خو پا دنیا کی یو طریقه روانه کرده و پا غیبان خلق و عمل کو، نو که نیک کاری کرده نو دا دل پارا دا ثواب یو سلسله دا جاری دا، که بد کاری کرده نو دا بده یو روانگی کرده دا بد کار شروع دی رست پی کار خلق کرده. نو که چا دا نیکی کارونه پریخی پاگه خلق عملونه کئی نو دا دی مر انسان عملنامه که با نیکی لیکلی شی، او که چا دا بده کار یو طریقه پریخی وی نو دی خو مر دی خود دا مرگ نرسته چه پا دا غی بده سوک عمل کئی نا غبر دا عملنامه که لیکلی شی. نو قدمت و اخرت، کم کارونه پخپل کلیدن دا قدمت کرالل، او کم کارونه که دا نیکی دی و که دا بده دی رسته یو طریقه خلکو تا پریخه دا نو دا اخرت کی رازی. نو دا نیکه کارون او دا نیکه طریقه پریخودل دا ثواب کار دی. اوس پا جن که دا سه کار مکوا جستا دا مرگ نرستو دا غی عذاب تا تا ملاویگی. رستو گوری بیا وارثان ستا د نیکه انتظام نکی چه تا و تا بد لار پریخی دا غوی و بد لار کی روان بی. نو دی انسان تا بخکارک لیش علمت نفسون، خبردار بشی نفس ما قدمت و اخرت چه سیروانی لیگلی سیرست پریخی. ینبعو الانسان یوم اذن بما قدم و اخرت،
دا مضمون دے آیات کے عمر آغلے دے خبر بور کیشے انسان تا پدا غرد بما قدم و اخرا جسے اڑوانی لی گلی چھے رست لی گلی رست پریخی لی. علمت نفس ما قدمت و اخرت خبردار بشیار یو نفس ما قدمت چه سیڑوانی لیگلی دی و اخرت او سیرست پری خود لی دی. یا ایوها الانسانو ما غرک بربک الکریم. اے انسانا اے غافل انسانا ما غرک بربک الکریم سدو ککڑلے پخپل ربان چغ کریم و عزت والا دے دا غرب خو کریم دے حق دار دا دے اچھتا دا اگر دیر طاعت تابے داریو کی نتا دا خپل جہالت و بے وقفتیا دا وجنا دا اللہ پا صبر باندے دو کشلے نافرمانی دے اکرلا دا اللہ دا غسین اویرے گا دو ککے گا ما کہ اللہ غفور و رحیم دے اللہ قہار و جبار ہم دے یو صفت تا گورن و بل صفت تا ہم اگورا. ما غرک بربک الکریم دا انسان پیدائش ذکر شو داغی مرحلے ذکر شوی کہ اللہ پا دے دے طریقو انسان پیدا کرے دے نو دا دے صفتنو تقاضا داوا چہ انسان پخپل پیدائش بان سوچ فکر کی دا اللہ مہربانو تا اگوری پا اللہ ایمان روڑی دا اللہ پا رسولانو ایمان روڑی ضربر خلاف ورزی انہ کی خو انسان غافل نو اللہ پاک پا دے دے کی یو رٹن کئی سوال کئی جے انسان تخپل ابتدا و انتہا حالات تو گورا دا دے باوجود کم یوشی غافل کرلے کم پا دوکہ کے واچولے پس وجہ باندے نافرمانی دے شروع کرلا. استاد پیدائش ذکر اللہ کئی خلقک فسواک اللہ تو پیدا کرلے خلقک تے پیدا کرلے الذی خلقک اغا اللہ چے تے پیدا کرلے فسواک نو تے برابر کرلے فعدلک نو دیر خے برابر کرلے فی ای صورت ما شاء رکبک فکم یو شکل کے چے اللہ اغسطل تے مرکب کرلے پیدا کرلے الذی خلقک اغا اللہ چتے پیدا کر لیستا بدن جوڑ کر بدن دلٹک فسوا کا نو تے برابر کر لے ستا بدن ٹک خوی خصلت دل برابر ک فعدل کا ستا پیوندن پ اعتدال سر جوڑ کر اندامن پ اعتدال در جوڑ کر نستا پیدائش کے اللہ ڈیر تناسب نکار اغشتے رے نو تو ولی پکار نرازے فی ای صورت ما شاء رکبک پکمیو شکل کے چی اللہ اغسطل نو تے مرکب کرے دا ٹولو نے خشتا جوڑ کرے فی احسن تقویم پا ڈیر خشتا شکل صورت کے پیدا کرے کہ اللہ در نخر جوڑو نو صدی کولی شو کہ خنزیر در نہ جوڑو کسپے در نہ جوڑو نہ سب دی ویلو نہ تاس ویلی شو نہ دے مور پلار ہے سم نشو کے لے سر کولی نشو. خلقکا فسواکا تے پیدا کر لے نو یواز پیدا کولنا ستا وجود ستا تمام اندامونے پیو خاص مناسبت بانے جوڑ کر لے دا ہر اندام طول و عرض او دا غی طاقت و خاصیت پا مناسبت بانے جوڑ کرے دے فعدلکا ستا وجود پا یو خاص اعتدال بانے جوڑ کرے دے دا نور و زناورنے پا فرق جوڑ کرے دے
مزاج در لخکل در کرے دے فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک فکم یو شکل کے چ اللہ اغسطل رکبک نتے مرکب کرتے جوڑ کرلے انسانان سمر چیری دا ٹولو ہے ات یو شانتے دے ہو سرد دی پکروڑو نو پدمنو پربنو خلق دی دا ارچا شکل دا بل نب فرق دے کروڑو نا اربنا پدمنو خلق دی دا یو شکل دا بل سر نہ ملاوے گی کدا ٹولے یو شانتے جوڑ کر بیا بدے فرق نہ شکوڑے د خپل او د پردي باړو فرق نه کېده. نو الله وی دا دومره کمالات ما درته ښکاره کړل نو دین رست بیا ولې دوکه کېږي؟ ما غرک بربک الکریم څه شي دې دوکه کړلې په خپل رب باندې چې هغه رب کریم دی؟ مه غافله کېږه. رب صفت یې دلته راوړ او کریم یې ورسره ذکر کړ. اشارہ پکے دے تر چے انسان دوکہ کے گا ماں دا دوکہ کے دو سبب دے دا اللہ کرم دے چے پخپل کرم ستا پا ہر گناہ بانے فوراً سزا نہ در کئی دا اللہ کرم دے کہ گناہ ہونا ہو رزق کے در لکمے نہ دے روستے پا ہر گناہ دی نیسینا نو پا دے لطف و کرم دا اللہ دوکہ شلے حال دار چ پدے بان نورم تابے دار شاہ اللہ رحم کئی تکے گناہ ہونا او پکٹول گناہ ہونا دے فوراً نیسینا نو پدے دو کشلے نو چی دینی سنا نو دے تو گورا چی قہار و جبار دے کلا بل تکذبون بالدین دا دوکا کے دو ہرگز بلا وجہ نشترے کلا ہرگز دا دوکا کے دو وجہ نشترے بل تکذبون بالدین بلکہ تاسو نسبت دا دروغو کوے روز جزاتا بالدین دا قیامت روز تا یوم الدین وی نو دا قیامت دا روز تکذیب کوے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ بے شک پتا سو مقرر دی حفاظت کو ان کے نگہبان فرشتے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ بے شک پتا سو مقرر دی لحافظین حفاظت والا فرشتے کراماً کاتبین کراماً عزت والا دی کاتبین لکن کے فرشتی دی یعلمون ما تفعلون یعلمون دغ فرشتے پوئے گی ما پا اغس تفعلون چه تاسو کم عمل کوئے تا چه ہر سکے نستا پا عمل بانے دا فرشتے پوئے گی کدا اغوی مخ کے کے و کدا اغوی مخ کے نکے دا فرشتے ہر وقت دا کرامن کاتبین دا انسان سروی و چه کل دا انسان بے پردی کی گی نو اغا وقت دا فرشتے تینا اقواشی. مثال پر طور بانے یو سڑے لام بھی غسل کی نو دے وقت کی خودے جامع لری کی نو دا فرشتے دیر حیانا کی دی اگوی تینا اقواشی او دے غسل خانے تینا نو تا او لام بھی جامع نشتا نو دے دغ دے کے چسا عمل کی نو دے بوی چی فرشتے خو نشتا ہے نو فرس کدہ اڑی روجہ دا او یو سڑے غسل خانے تینا نو تا زانتا تازہ یخ او بے اچولی دی نو غسل خانے سبیل ڈک رہے پدغه دے کہ ہے سو کم نشترے صرف دا یو بندرے اگر فرشتیں تے نہ باہر شلی دی او دے تن دے اگشتے وی روجہ دے دے کہ اس سو کم نشترے او بس اگر یخ یخ او بو پزان چرا لو رکھے تیرے کلی ویس کلی قصدن اگر او بیوس کلی روجہ کوئی او خوڑلا چا تا پتے لگی اللہ عرض ہے کہ وینی ہر سنگ حال کی وینی وہ دے پرشتوں کو لی دے لینے دے وہ چکل دے جامعی ہوا چلو غسل خانے نرا باہر شن چی دے تندی تے ہوکا تو پتندی علامہ دا پرشتے پا علامہ پیشو چی دا روجہ خور دے روجہ ہو خورا دقا دے کس ہوکشتا ما وہ پرشتے اللہ پوئے کرلے یعلمون ما تفعلون
پوئی کی دا فرشتے ما پا اغس تفعلون چه تاسو کم عمل کوئے چه کم فعل کوئے پاغے فرشتے پوئی گی. ان الابرار لفی نعیم, بے شک نیکان بزرگان بندیان لفی نعیم دا جنت پا نعمتنو کی بوی, ہمیشہ دا جنت پا نعمتنو کی پراحتو پا آرام کی بوی, دا وطلو حیث امکان نشتا چی دا جنت نا بند اوزی. ان الفجار لفی جحیم, او بے شکا فاجران گنانگار بندیان لفی جحیم دیب پا دوزخ کیوی, یسلونہا یوم الدین داخلی کی بدوی دوزخ تا, یوم الدین دا قیامت پرز باندے دا انصاف پرز باندے بدوی دوزخ تا داخلی کی. وما هم عنها بغائبین, نبوی دوی دا دوزخ نا غائب کی دن کی تختی دن کی جدا کی دن کی بنوی, دا دوزخ بچرم وتی نشی. یکم بندہ دوزخ تا دا کفر پا حالت کی ننوت دی. وما هم بخارجین من النار, نبوی دوی دا دوزخ نوتن کی, نو ہمیشہ ہمیشہ بپکیوی. وما هم عنها بغائبین, نبوی دوی دا دوزخ نغائب کی دن کی. وما ادراک ما یوم الدین, تا تسپت لگی. وما ادراک تا تسپت لگی ما یوم الدین, جروز دا جزا سشی دیو سنگلا. ثم ما ادراک, بیا تا تپت لگی نا ما یوم الدین, چی روز جزا دا قیامت روز دا انصاف روز سنگلا. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا, پا کم روز باندے لا تملکو چی اختیار من بنوی واکدار بنوی نفس یو نفس لنفس دا بل نفس دا پارا شیئا دسشی. پا دا غیر روز باندے تمام رشتے دوستان تعلقات اخپل والے بکٹ شی, اشنائی بختم شی, ہر بند پا نفسی نفسی گویا دے, سوک دا چا سفارش کولی نشی. ہاں چکم اللہ اغواڑی اللہ بد سفارش اختیار ورکی, نو پخپل اختیار سوک دا چا سفارش کولی نشی, چا تا نفر سولی نشی, چا نا تکلیف کم ولی نشی. البتہ چکل اللہ اغواڑی نیکانو تا دا سفارش اختیار بورکی, دا گناہگار مسلمان دا پارا با سفارش کئی, بیا دا غا سفارش بقبلی گی. والامر یومئذ للہ, حکم پدغ روز باندے خاص اللہ دا پارا بوی. پا دنیا کے دا بادشاہ حکم پا قوم چلی گی, دا مور پلار حکم پا اولاد چلی گی, دا آقا و دا مولا حکم پا غلام و پا نوکر چلی گی. دا حکمونه په دغه روز باندې به ختم شي, د چا حکم په چا باندې به چلیږي نه, صرف د یو الله حکمونه به چلیږي. ظاهرا و باطنا حکم بر الله چلیږي, دا بل دبل چانا. والامر یومئذ لله, حکم به د یو الله په دغه روز باندې چلیږي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وأدخلنا الجنة مع الأبرار, يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.